د وروستیو سیلابونو له امله د میدان وردګ ولایت په نرخ ولسوالۍ د مرکز میدان ښار اړوند ممیخیلو، چهاربند او دغه ولایت په یو شمېر نورو سیمو ولسوالیو کې سیلابونه راوتلي چې خلکو ته یې مالي زیانونه اړولي دي. کرنیزې ځمکې او کورونه یې ویجاړ کړي دي او خلک اوس مهال له ستونزو سره لاس او ګریوان دي. سیلاب په تراج کې د حیات د سیمې 33 کورونه بشپړ په توګه باندې نړېدلي دي. همدارنګه یو مسجد ده. ورسره د دغې سیمې تقریبا زرګونه جریبه ځمکه، کرنیزه ځمکه، باغونه، همداسې حاصلخیزه ځمکې ټولې سره لاندې کړي دي او خلکو ته ډېر سخت تاوان اړولی. زما هیله له حکومت نه، همدارنګه د ولایت له استراحت کمیټې نه سره هیله ده چې د نرخ ولسوالۍ د حیات سیمې خلکو ته زر تر زره رسیدګي وکړي. دا کورونه پرېږدئ، وځه ټول وځه، هله یاله زر کوئ، کرام کاکا وځه، زر وځه، کور پرېږدئ، سیاسر وباسئ، نور پرېږدئ، هله وځه. دا چې د ژمي په موسم کې د واورې اورښت نه دی شوی، نو د ځمکې د وچوالي له امله د کم اورښت سره د سیلابونو د راتلو امکانات شتون لري. په دې برخه کې خلک له دولت نه د بیړنیو مرستو غوښتنه کوي.